بلې کونډه مارې ته وګوره شیرزاده دی، بلې کونډه مارې ته وګوره، شرم هم نه ورځي، اختر دی چې دا په ما چړې وای. نه دا زړه خو تپ تپ کدا شکل دی ورا. ماریا قسم دې کوه سپې بدل لا ماتې سوانه کچ ماریا مانه پاترو نوتا تورا جوړا اے جوړا کړي په درزي او دا الګ د کم کړي دې چې راځي نو سه جوړا و دا جوړا کړي دې توري کپڑے دا وګوره بلیک بلیک میچنګ میچنګ نو ما خو سانیا تا چولې تا کم نکتا چولې دا مصروفه د کار میں مصروفه شګنه اگر علاقه چکی علال کړه اوس هم را ته ویډیو را ولې گلا پورا خپا شو خو بس زه ایثار شو. نو ته خو اختر لم را نغلی زما خواله دوبی ته مونږ غوسا پته مو چې ته دوبی ته راځي. چې نزاد بای سنگه شکیل زړګی هته سنگه والا زړګی د ټوکړې ټوکړې شو تا نه تا ورا تا شل کده دغه او ته په مال گا واچو اته پته شي چې وای جام بړي کګه خپل بړي کګه خپل اے انت کله کې نه پورې جنې تا خپل سره درا باندې ماته شکیل لور دی سنگ دکھا خزانو قبلم په خزانو در سره مینه کوم خدای دې دالی ونی کی په شرمونو شرم ولیم په لایف کې پرون د ټول په معلوم ته تاسو مینه کوي کنه زه به دې دې لور سواده کوم چې دا ناشته ده هیڅ مې نه ده دښمنه مې دښمنه راځه دښمنه نه چې څوک زما په مخ کې د شکل نه مخ لري چې هغه خود ذات زما دښمن دی زما دښمن نه دی هغه زما دښمن هیڅ نه غم کوه واست خبرې نه تخته ما پرون دې ما خبره وره شکل نه ته خبره وره د دې د دې تور غځي خبره کومه د مور لا د چیتا بډا شانته میړه وکه چې زه تخلاص شم زه به تاسو واته وکم ټیکټاک خاټول نه خراب خزه ده چې نه بډاګان پری دي نه ځوانان پری دي نه خزه پری دي نه تا او کونډه مار تر روست د بار نه کله کله لای ګوره دا خور چا پسی قسم په خوره په ټیکټاک کې ته سوق پاتې نه دي دا دور خراب خزه ده ولی ته غر کې نه بچ غر کر چې خوب دا قصي نه وای دا نام دې نه اخلي نور چې چا نام اخلي اخلي دي ته صرف زمای شکل زمای او زما په پات کېږي والله د سه غړ مې کور کې خه بوجا مې تستلې د پیمان تی پیمان تی له بوجا اوس چرای ز ولی هغه له سو بوتل مور کوي خو دا هغه په شکل کې غړ چې زنګ ونه کې چې ګولې صحیح ولی پوښ مې څه کې لاړه بجري لړا کوي مونږ ته پته نشي مونږ چا سره داسې شیا ده کنه غل کالتوس په خپل غورځي ښه داسې نه وای چې زه به بات شم او کالتوس غواړي پوه شي یو نه یو خو به در خطا شي پوه شي ځانې ما د اختر ورځ ده د خوشحالي ورځ ده نن خو راته آی لوف یو وایه کنه چې شي آی لوف یو راشه کته و دیږي
کوزار ابا چې زلبیر ته وي تا کې دوا سوري دی پويش بس یار تو سوري دې پتا ما ته له بي وای سوري موري په ګولې ولا انا شکل انا دې کولا ا دې کې څه دي دا لاب یو تاسو څنګه ته شه دغه پاتې دې بیګل لګ ډیره خو نن خاص څه شی ته جوړ شوی نه خا نه دا خشنه و وای دا ما ته کاری په ووري ځان نیول او لکه د پلاستک را ډاډه شوی و زکه خا شوی و تاسو ته خا کار کوي دا ته پرون ما د ټول وی شکل بکا کوي هغه یو راته شکل خا نه کوي خا سید از ما ته زدار تلمه بس ته مو چې بیګا خا شوی او ته په ایمان وای چې ساری دی وته چې مختنی ولا بیلچا خو دی نه وانی ولی چې بیلچی باندې دراو کرو لکه چونی دیوال ته چې دغه ونی سي پترنګ نه خالص پاپایا سوپ بس چې شو پاپایا سوپ نه کسې نه څه چلې کړي دی شي کنه والا د خلکو یو نه ای دا د ټولو نه یاد ما ته یو تر سم جانا جوڑم دے پرشانت چار وقت وعلیکم السلام پری گل اختر دی مبارک شاہ سکھو دے غر کڑا پتے جانال بندی پوری دیکھیلا زتا تا غر کڑا بل زلی لائک بات جانان وایا دیکھیلا مات جانان اے مان میں دلا اللہ وڑ خان ہوا ہے چہ تو بندی ٹکڑے ٹکڑے کم پوری دیکھیلا بول سارا پارا مات ساحل گانا ویلی وای بیا خبر شکل کین نه نامری دور خستا گانه در ویل دا والله چا ویل ساحل اے والله حقیقت کړه ته دا غلط تا غا او غا اندوان و ته بوجا څه کیا ق جانان د تقدم بدا غزا کی او ته وای شکیلا څنګه چې سار پاتین و شکیلا خی او کما خام پاتین شکیلا خی شکیل بده نه خلاص بابوت څه کوم چې ته ژوندې د بابوت څه کوم تا بلری کم د جوړې نه بده کټ کم مزه یو صحیح مگر زم ما کړو ټول راته دا او کې ډاکټر برو یو راز دا وی یا الله شکل دې نه نه کې همیشه دا پاره الله مستعصم د زار مانو نه پوره کمر دا کم چې دا واګا نه کې دا خو ما په مرګ خوشاله دي چې خدای ته زر زر چاپلای کې بو شو ته خو ته لای ډارې کې ساتي دا تاسو ګډران دي دا غم راز دي غم درد دا کین یو سند سم ټو فور د ون اون د ټاپ Thank you. Ha.